سلام یې کوم مشر د لشکر ملک باری دی د کاکل کابینې ګوري رهبر ملک باری دی سلام یې کوم مشر د لشکر ملک
viviera, da sin arma al marido. La chana que viviera, da sin arma al marido. Badroja no Mahmud Khan, la zaroba shale da madam Alex Safal, la zale farmaish de. سلام کوم مشر د لشکر ملک باندې اسماعیل گران پر کلم یار شاعر ملک باری دے